شروع کوم په نامه د عظیم خدای پاک چې ډیر زیات بخښونکی او مهربانه ذات دی. د کوټې په تاریخي ښار هاکی ګراوند کې د پښتون تحفظ مومنټ له اړخه راغونډ شوو. د پښتون افغان وطن پننګ پښتو او غیرت مین پښتنو افغانانو شملور او سپینجیرو ننګیالو ځوانانو د دې نننۍ درنې او پرتمینې غونډې قدرمن صدره د پښتون تحفظ مومنټ مرکزی مشر محترم منظور جان ورور په سټیج ناست د پښتون تحفظ مومنټ ډیرو درنو قدرمنو مرکزی او صوبایي مشرانو ورسره د بلوڅ میسنګ پرسنز لال خناس ماما قدیر د هزارګانو د ترقی پسندو مخکشه طاهر خان هزاره د پښتونخوا ملي عوامي پارټي محترم خوشحال خان کاکړ او نور زموږ د کام د وطن درنو سپینږیرو ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازت یقینا د خپلو خوندو به خصوصي شکریا ادا کو چې په دې پښتني معاشره کې چې د مولوی صاحب د یو خور د یو مور د یو بچی د خپل حق د پاره په راوتلو بېلابېلې پتوې لګولې دي. زموږ دا خوندې د خپل کامی حق د پاره د یو قدم د پاره د کوره راوتلو ته په خپلو خودغرضو پتو یا لکولو ته نه لکی دی ټولو خوندو ته سلام پېښوم چې دوی نن په دومره ګڼ شمېر راغلي دي. یقینا د ټولو د مخه د پښتون افغان وطن د هر ځوان ته ستاسو په دې ننګ او غیرت باندې یقینا د پښتون تحفظ مومنټ هر غونډه د مشکل اخلاص نه وي د پریشانی اخلاص نه وي په مختلفو شکلو د داسې یو درنې مجموعې مخنیوي د پاره مختلفې حربې استعمالیږي. خو یقینا په کم پښتني ننګ او غیرت سي پښتون افغان وطن نړۍ پېژندلی دی. دا هم هغه افغانی ننګ دی پښتني غیرت دی چې د خپل کام د ستونزو د پاره د هر کس مشکل او تکلیفو باوجود دا کام سره یو ځای کیږي او سره جرګه کیږي. په دې ستاسو د ټولو په دې نننۍ درانه شرکت باندې شکریا ادا کوو چې د هر ځای راغلي یاست. یو نه لک نه په کربهاو وارو مکور ودان. بله خبره یقینا نور باچا خبره وکړه دا زموږ فرض دی او زه به د خپل ګوند لاړخه دا خبره وکم ستاسو د پښتون تحفظ مومنټ ټول مشران په سټیج ناست دي. تاسو د پښتون تحفظ مومنټ یو یو ملګری د خپلو مشرانو سره زموږ د حساب کتاب په برابر پوښتنه کولای سي. په دې جنوبي پښتونخوا کې د څلور کاله پنځه کاله څخه اول چې د پښتون تحفظ مومنټ بنیاد ایښوول شوی دی در نننۍ ورځې پورې عوامي نېشنل پارټي په دې کنفیوژن کې نه ده مبتلا سوې چې موږ به د پښتون تحفظ مومنټ د جلسې دپاره د هغه د کامیابۍ دپاره
د هغه سره د هر کس مرستې د پاره خدا مکه موږ یو قدم نه شاته سي پر هر قدم که منظور جان چمن ته راتلل غوښتلې دي نو عوامي نېشنل پارټي د دې وطن د یو ذمهواره په حیثیت باندې دی ناست دی ټول ملګري د پښتون تحفظ مومنټ ناست دي عوامي نېشنل پارټي ورته ولاړه پاته سوې ده که منظور جان بلوچستان ته جنوبي پښتونخوا ته راتلل غوښتې دي د پښتون تحفظ مومنټ ملګرو ته به مشکلات جوړ سوي خو د هغه مشکلاتو د حل دپاره منظور جان یا د پښتون تحفظ مومنټ مشران د خپل اولس سره د مرکې او د جرګې دپاره عوامي نېشنل پارټي خپلې هرې هغه هڅې کړې دي چې دا کام سره جرګه شي او سره مرکه شي که دا د نن ورځې ده جلسه ده ما خبره پر کول نه غوښتل نور باچا وکړه خو نورلا ترین یو خبره وکړه نورلا جان ته باور وساته عوامي نېشنل پارټي هر څه چې کوي د دې کام دپاره به کوي په دې صوبه کې په بیخي معمولي پارلماني قوت باندې عوامي نېشنل پارټي دې کام ته د انتظامي د اډمنستریشن پر سطح باندې د انتظامي امورو د لارې هغه څه کړي دي چې دلته خلکو هیڅ نه دي کړي او دا به ووایم عوامي نېشنل پارټي خدایه مکه خدایه مکه خدایه مکه چې هر څومره مراعات وي هر څومره وسایل وي عوامي نېشنل پارټي خدایه مکه دومره جاروګان نه وي لکه خلک چې په اپوزیشن کې وي دا موږ تاسو ته باور درکو دویمه خبره یقینا دا جلسه بنیادی طور د انصاف غوښتلو دپاره رایو ځای سوې ده زموږ نه جنګ د ریاست سره دی نه د حکومت سره دی او نه خدایه مکه د آئین سره د بغاوت پر بنیاد دی انصاف غوښتل مسلمان څکه افغان څکه پښتون څکه انصاف غوښتل د هر انسان حق دی د انصاف غوښتلو دپاره زموږ او ستاسو روایات دی که منظور جان دا خبره کوي که اسفنیار خان دا خبره کوي او که د دې وطن نور کامی مشران دا خبره کوي چې د انصاف پر بنیاد په دې وطن کې که آئین وي د پښتنو سره د آئین پر بنیاد باندې انصاف وسي چې په دې وطن کې زما څومره خاوره ده زما د خاورې څومره وسایل دي زما د وسایلو د دې ملک په چلولو کې څومره حساب کتاب دی او زما کم ژوند دی زما کم بارډرس په لاس کې دي زما د بارډرو کم آمدن دی زه دا په د حقیقت پر بنیاد د دلیل پر بنیاد وایم چې یو د چمن او د تورخم د بارډر آمدن د دې ملک د لارې صرف دغه آمدن موږ ته ورسیږي په دې وطن کې به د پښتانه د هیچ چا په کور کې خدایه مکه د فقر او د چوکیداري ژوند نه وي زه په دې وطن کې هغه څه غواړم کم ګیس چې زه لرم کمه کویله چې زه لرم کم ذخایر چې زه لرم دلته چې په دې وطن کې خلک د وړو قیمت په خپل حساب لګوي د وروجو قیمت په خپل حساب لګوي د کیلې قیمت وایي دا زما د وطن د په خپل حساب لګوي نو زما د کویلې مالک به زه یم زما د اوبو مالک به زه یم د دې وطن بجلی زما په اوبو جوړیږي او بټن یې په لاهور کې دی زه دا انصاف غواړم زه دا نه وایم زه دا نه وایم چې علي وزیر یې لکه زه دا نه وایم چې اویس عبدال یې لکه زه دا نه وایم چې انیب پشتین یې لکه زه دا نه وایم چې بلوچ میسنګ پرسنز یې لکه زه دا نه وایم چې په دې وطن کې سندیان یې لکه خو دا وایم چې کم انصاف تا جوړ کړی دی د کم آئین د لارې دې جوړ کړی دی د هغه آئین پر بنیاد د انصاف غوښتلو حق علي وزیر لري د انصاف غوښتلو حق اویس عبدال لري د انصاف غوښتلو حق حنیف پشتین یا هغه ټول بلوچ میسنګ پرسنز لري سندی میسنګ پرسنز یې لري چې په دې ملک قانون او آئین و نورو ته اجازه ورکړې دي ماتم باید هغه دې اجازه راکول سي زما په پر امن جلسه کې ماته مشکلات دي او د خلکو د پولیسو والاو سره د جنگ په حالت کې
د پنځلو صدر دوه درزونو پورې د پولیسو کسان په شهادت ورسول. دا کم قانونو، دا کم آئینو چې په شپه شپه کې ټیل پیته جوړ سولو او سهار یې هر څه ور ایله کړل. زه د دا انصاف غوښتنه کوم. ما نه دي ویلي چې خدا نه خواسته زه ګناهګار یم، خدا نه خواسته ما دې ملک ته تاوان رسولی دی. نو زه وایم زه دې ګرځم، ما په دار کړه، ما په چوکي په دار کړه، خو ما په ګمنامه خاطه د وطنه مه ورکوه، ما په ورکه خاطه کې ما اچوه. او ما د خلکو، ما د خلکو د هغه لارې مه رسوا کوه چې زه د کام خبره کوم، زه د وطن خبره کوم. زه چې سهار خبرېږم، یو ورځ به مې ورور په دارې، بله ورځ به مې پلار په دارې، بله ورځ به مې بل ننګیالی په دارې، بله ورځ به مې بل ورور په دار وي. زه هم انصاف وکړه. او که انصاف نه وي نو تاسو خو لیدلی دي، تاسو انصاف د بنګال سره نه وکړي. د هغه پر جمهوري حق مې پښه کېښووله، نتیجه یې څه شوله؟ زه دا منم چې تا به په ګاونډ کې حالات ځان ته سازګاره کړي. خدا زما ایمان دی هر هغه سړی چې یو پرسنټ یې په وجود کې افغاني ننګ وي، پښتني غیرت وي، ستا سره به د دې ټولو خبرو حساب کوي. په هر شکل چې وي، په هر شکل چې وي، د خلکو نه یېریږي، د خلکو خپل نازولي په وینو کې لت پت نه یېریږي، د خلکو خپلې خوندې مندې بوري سوي کونډې سوي یتیم بچا نه یېریږي. خو بیا هم پښتانه دي پر زړه ډبره ایښې ده، هرې خبرې ته تیار دي، هر مجلس ته تیار دي، په پارلمان کې درسره ناست دي. حتی چې تا ته د یو میونسپل کارپوریشن، تا ته د یو یونین کونسل، د کوچنۍ کونسلۍ دپاره هم ستا د وفاداري الفاظ درسره ځي. او دا لوبه درکمه یي پښتانه وایي، وایي په کوپر کې ژوند کېږي، په ظلم کې ژوند نه کېږي. په ظلم کې به ژوند در څو پورې وي؟ سهار به خلک په دې مجبوره سي. نن منظور جان وایي، نن پی ټی ایم وایي چې زه اسمبلۍ له نه ځم. زه د اسمبلۍ د لارې په دې د وطن د حکمرانانو سره خبره نه کوم. دې لاره ته نن د وطن ټول کام روان دی. ستا په لاس کې به وي مولوي صاحب، ته به دا کوشش کوې چې هلته یا دلته هم ورسره د پارلمان د لارې په مولوي صاحب باندې دا ګرد کام فتح کړې. خو دا کام نن هر څه یې لیدلی دي، هر څه یې پېژندلی دي. او چې دا ګرد کام د ترقي پسندۍ د نارې سره، د کام پرستی نارې سره، د خپل حق د نارې سره پر دې وطن غږ وکړي، نو تا ته به څه پاتېږي؟ او زه خو داسې نه یم. زه پر څلېرویشت سوه کیلومتره د یو وروره سره پر بارډر پروت یم. زه خو داسې نه یم چې اس یو څوک یم. او زه په ښار کې لوی تاریخ لرم، هغه تاریخ ته نه لرې. زما د نیکګانو د دیني او پښتني غیرت د لارې تا ته ما تحفظ هم درکړی دی، او تا ته ما کلمه هم در زده کړې ده. نن ته پر ما بدماشي کول غواړې، په ما زور زبردستي کول غواړې. نو په زوره پښتانه وای، په زور کلي نه کېږي. که پر امن احتجاج، پر امن سیاست، د پښتونوالي او د ورورولۍ د عین په چوکاټ کې خبره نه اورېدل کېږي، نو خلک به بیا څه کوي؟ خلق به بیا د ځان د پاره کومه لاره ټاکي؟ یقینا تاسو ټول د منظور جان په انتظار یاست. تاسو ته به وینا منظور جان کوي. زه هم نه غواړم چې ستاسو د منظور جان په منځ کې خنډ جوړ سم، خو زه منظور خان تا ته وایو، دا به وي پر ډیرو خبرو به موږ پر سکرین نه یو، لیکن ته باور وساته، پی ټی ایم دی باور وساتي. انشاءالله دا موږ چې نن دلته ولاړ یو، خلک خبرې کوي په مختلفو شکلو یې کوي. نن چې د ولی باغ د پی ټی ایم د دې جلسې دپاره عوامي نیشنل پارټي بلوچستان ته هدایت نه وي، کېدای سي زموږ دپاره مشکلات وي. دا کومه خبره چې اصغر کوي، دا د ولی باغ هدایت دی. د هغه هدایت پر بنیاد باندې عوامي نیشنل پارټي نن د پی ټی ایم سره وزه په وزه ولاړه ده. کوشش کوي چې دغه د مظلوم غږ، کوشش کوي چې دا در جبر لاندې ږغ، دا د پی ټی ایم د لارې خپل در وسه پورې په کومک او په مدد په خپل ټول کام کې خور کړي، په سیاسي طریقه یې خور کړي، په عیني طریقه یې خور کړي، او په داسې طریقه یې خور کړي چې خدا نخواسته زما د کام یې اوس ځوان ته، یو سړي ته تکلیف نه ورسیږي. نو زه یو وار بیا اول ستاسو د ټولو راغلي مجموعې بالخصوص د خپلو خوندو پا
په زره هاوارو مشکورم کوم عزت تاسو نن منظور جان ته ورکی په دې سټیج ناس ټول مې منوت مورکی علام په لکاو نه په کربا وار داسې عزت خاوند ک او سره منظور جان ته د ټول ملګرو ته پی ټی ایم ته نور باچا او ملک مسجد ملا بارم او زبیر شاه او د دې ټول تنظیم ته په دې دومره درنه او په زړه پورې غونډه جوړېدو د زړه له تله مبارکي وایم الله مو خوشاله را الله مو په عزت لره مننه.